دا یو نسخہ استعمال کئی او خپل جنسی ټولی مسئلے حل کئی۔ سلام دوستانو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم۔ امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو پتن وي۔ دوستانو، نن به درته په دې ویډیو کې یو دارنګ نسخه خیم چې د هغې استعمال سره به ستاسو ټولی جنسی مسئلے حل شي۔ یعنی که ستاسو ذکر وړوکی وي نو غټ بشي، که کمزور وي نو مضبوط بشي، او که ټایمنګ مو خراب وي نو هغه به هم سم شي۔ یعنی که ستاسو ټایمنګ ډیر زیات کم وي، تاسو ډیر زر خلاصېږئ نو هغه به ورسره هم سیوا شي۔ که ستاسو جنسی خواهش مسله وي، یعنی هغه هم کم وي، نو هغه به ورسره هم سم شي۔ خو د دې نسخې ښودلو نه مخکې چې زه تاسو ته دا نسخه وښیمه، نو که چېرې تاسو زموږ په دې چینل کې نوي او زموږ دا چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي، نو زر تر زر زموږ اول دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې وسره د ګنټۍ په نشان هم کلیک وکړئ، تر څو زموږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي۔ او که چېرې دا ویډیو تاسو زموږ په فیسبوک پیج باندې ګورئ، نو دا چې کوم د فیسبوک پیج دا تصویر تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، نو دا زموږ افیشل د فیسبوک پیج دی۔ تاسو زموږ دغه پیج لایک کړئ، فالو کړئ، او دا ویډیو د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ، هغوی هم د دې نسخې نه څه فایده واخلي او څه ګټه ترلاسه کړي۔ نو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده او ما تاسو ته مخکې هم ویلي دي چې د نن سبا په وخت کې که د یو نه وي، نو د دویم سړي خامخا څه نا څه جنسي مسئله وي، او د دې په نتیجه کې هغوی بیا خپله ښځه نشي خوشحالولی یا هغوی خپل ځان نشي مطمئن کولی، قسمه قسم ډاکټرانو لا او قسمه قسم نسخې استعمالی او ځان لا نقصان ورکوي۔ نو زه چې درته نن په دې ویډیو کې کومه نسخه خیمه، نو دا به تاسو له هیڅ نقصان نه درکوي، بلکې تاسو له به یو په ډبل باندې فایده درکوي۔ په دې نسخې کې تاسو ته د څلورو سیزونو ضرورت دی، چې په دې کې لومړی دی بادام، دویم دی چواری، دریم دی لاچی، او څلورم دی ملئی۔ ملئی دوستانو، که چېرې تاسو خیال وکړئ د پیو د بره چې کوم پیروي راځي دې ته ملئی وایي، تاسو به پی ګرم کړئ او د هغه به تاسو کېدئ چې یخ شي، نو د هغې نه چې کوم هغه بره ملئی غونته جوړه شي، کوم چې پیروي ورته تاسو وایي، نو دغې ته ملئی وایي۔ تاسو به څلورم دغه ملئی راولي۔ دوستانو، د دې نسخې د جوړولو طریقه داسې ده چې تاسو به بادام د شپې نه په اوبو کې کېدئ، سحر به تاسو دغه بادام راوالی او سپین به کوي، یعنی دغه به سپین کوي او تاسو به ته د منځ هغه چغجۍ وباسئ، بیا به تاسو یو ګیلاس یا یو نیم ګیلاس پی راوالی او هغه به اوخوټ کوئ، یعنی په اور باندې به کېدئ او هغه به اوخوټ کوئ۔ کله چې دغه پی بیا یخ شي، تاسو به د اور نه رالرې کوئ، چې کله یخ شي نو د هغې د پاسه چې کومه ملئی وي، یعنی د هغې د پاسه چې کوم پیروی وي، تاسو به هغه په یو بل لوښي کې واچوئ او دا پی به تاسو اوسکئ۔ د هغې نه پس به تاسو بادام، چواری او دوه دانې لاچی به تاسو راوالئ، د هغې لاچی نه به دانې وباسئ او دا به اوټکوئ، که په جوسر کې یې ټکوئ او که په چټوکانی کې، خو هغه به اوټکوئ۔ هغې نه پس به یې په دغه ملئی کې مکس کوي، یعنی په دغه پیروي کې به یې مکس کوي، او سحر کې دا تاسو د ډبل روټۍ سره هم خوړی شي او هم داسې یې د چمچ سره هم خوړی شي۔ د دې د یو هفتې استعمال سره به تاسو ته په خپله اندازه وشي چې تاسو کې څومره بدلون راغلی دی، او چې کله بیا تاسو ښځې سره کوروالی کوئ، نو تاسو ته به د جنسي حوالې سره هیڅ مسله نه راځي، او ستاسو که په دې څلورو مسلو کې څه مسله هم وي، یعنی ستاسو ذکر کمزوری وي، ستاسو ټایمنګ کمزوری وي، ستاسو جنسی خواهش کم وي، یا نور څه داسې قسم مسله وي، نو هغه به ورسره د دې نسخې سره بالکل حل شي۔ نو دوستانو، دا و زموږ نننۍ ویډیو۔ مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتل، که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ او دا چینل لازمي سبسکرایب کړئ۔ ډیره مننه، د الله په امان۔